د بلوچستان په سرانان کډوال کیمپ کې 15000 ماشومانو ته د پولیو ضد واکسین ورکول کیږي. د کیمپ پولیو کارکونکي وایي چې کډوال ماشومان پار کمپین کې د پولیو ترڅنګ د 12 نورو ناروغیو پر ضد واکسین کیږي. د واکسین کار د هغې جذبې له مخې کیږي چې وایرس له پاکستان او افغانستان دواړو هیوادونو ختم سي. دا نیو کیمپ سرانان ده. زه په دغه نیو کیمپ سرانان کې د کمیونټي موبلایزر په حیث وظیفه اجرا کوم. زموږ په کیمپ کې چې دی زموږ انډر فایف ټارګیټ تقریبا 15500 دی. په دا کې زموږ ټولو هغو کوچنیانو ته څاڅکي ورکول کیږي چې عمر یې د پیدایښت څخه تر 15 کلو پورې وي. نو زموږ په علاقه کې الحمدلله داسې مشکلات نشته. کمیونټي زموږ سره 100% انواله ده، زموږ سره مدد کوي. یعنې زموږ سره یوازې دا نه چې د پولیو واکسین پر برابر د 12 مختلفو بیماریو لپاره چې کوم واکسینونه کیږي په دې ټولو کې د دوی همکاري زموږ سره شته. د بلوچستان د نورو کډوال کیمپونو ترڅنګ په سرانان کیمپ کې هم پولیو کمپینونه د ځایي خلکو په ملاتړ ترسره کیږي. ځایي مشران وایي چې غبرګ ګاونډي هیوادونه له اقتصادي پلوه ځپل سوي، ځکه نو د وایرس په مخنیوي کې ګډ کار ته اړتیا ده. زموږ میسج خپلو کمیونټي ته او خپلو افغانانو ته دا دی چې تاسو ته د پولیو کوم ټیمان چې درځي باید تاسو د هغو سره تعاون وکړئ. پاکستان هیواد کې زموږ 4 میلیونه افغان کډوال میشت دي. تر اوسه پورې دا کیس نه دی پیښ شوی چې هغه د پولیو کیس وي په افغان کډوالو کې پیښ شوی وي. نو دا د پولیو د ټیمانو سره او د پولیو د مخنیوي د کارکوونکو سره زموږ د همکارۍ دلالت کوي. ډبلیو ایچ او او د حکومت پاکستان او افغانستان څخه همدا هیله او غوښتنه ده چې په ټوله نړۍ کې پولیو ختمه شوې ده. موږ باید خپل د ولس او د خپل ټولنې څخه دغه مرض په ختمولو کې فعاله ونډه واخلو. سرانان افغان کډوال کیمپ کې د افغانستان د بیلابیلو ولایتونو کډوال د مهاجرت ژوند کوي. دا په بلوچستان کې د کډوالو تر ټولو زیات نفوس لرونکی کیمپ دی. په بلوچستان کې د سرانان ترڅنګ په سرخاب، ګردې ځنګل، زیړ کاریز، کټوی او مالګګۍ کډوال کیمپونو کې هم افغان کډوال میشت دي. په بلوچستان کې په روان د پولیو ضد په کمپین کې د کډوال ماشومانو په ګډون 26 لکه ماشومانو ته د پولیو ضد قطرو ورکولو هدف ټاکل شوی دی. رفیع الله مندوخیل، وایس آف امریکا، ډیوا، سرانان کیمپ.